هایډر کوین پلس کریم تاسو ډیر زیات د دماغ لپاره استعمالوي، خو آیا دا په مخ کې کوم علاماتو لپاره کار کوي او د دې سایډ افیکټ نقصانات کم کوم؟ د دې کانټرا انډیکیشن څه دی؟ مطلب تاسو په مخ کې دا نشي استعمالولی هغې دوران کې. دا چې زیاتره استعمالیږي سکین لایټنینګ دپاره، یعنی د مخ روښانې دپاره استعمالیږي. ری ډارک سپاټ په مخ باندې کم چې تور خړ شانتې داغ راځي هغه دپاره استعمالیږي. هایپر پیګمنټیشن دپاره ځي، اکثر د زنانو وي مخ باندې تور سرې راشي هغې دپاره استعمالیږي. ملیزما دپاره استعمالیږي چې براون ګری کلر کې رنګ راشي، یا اگزیما دپاره استعمالیږي چې دا په مخ کې یو کنډیشن دی چې د مخ سرون خشک شي او ډېر زیات درد کوي. دې علاماتو دپاره استعمالیږي. د دې سایډ افیکټ نقصانات دا دي چې ستاسو مخ به ورسره سوزي، ستاسو مخ به ورسره درد کوي، ستاسو په مخ کې به سوروالی ډېر زیات راولي او ستاسو د مخ سرمن خشک کوي. نو که چیرې دا دواړه علامات زه تاسو ته ښیم، دا درته وي، نو تاسو به هرګز ستاسو دا کریم په دې دوران کې نه استعمالوئ. که چیرې ستاسو د مخ سرمن ډېره زیاته نری او نازکه وي، ځکه چې دا د مخ سرمن شلوي. بل که چیرې ستاسو د مخ سرمن کې زخمي، نو هغې دوران کې دا تاسو نشي استعمالولی، ځکه چې دا تاسو ته د فائدې په ځای په هغې ټایم کې تاسو ته نقصان درکوي. دا په هغې ځایونه باندې تاسو مږې په کم ځای باندې چې دا علامات راغلي وي او د دې استعمالولو طریقه مختلف ده، نو د هغې دپاره تاسو په کمنټ کې په ټولو کې دا شامل انفارمیشن دپاره زموږ سره اوسئ. شکریہ، الله حافظ.